السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید درم چٹول بٹک ٹاک ہے او ہم ہتے رگی دیو نو ویلاگ راستہ سے خدمت کے حاضر یم نرازی چ دنن ویلاگ شروع کو بھائی دس خبر دا کنا ما خو نن بلشن ویڈیو کولا واغا نن موسم خراب دے نو و مینا کڑا نو ما یار وس ولوگ چرتا پری خو دے شما زگے چلی ڈیلی ولوگ کو منو چرتا پری خو دے شما لوگ نو ما اے رازا دیر تا بلار شو زن سر واپا پیم راو دو نو بس دیر تا راگ رای ما تا سوی دا کتا کور نا کلار شو جو بس کلار شو دیارو زمان مرا بس چی سو بور جوڑ شوی نا این زمان نو بس دیر تا میرا پپی راوست دی نو کولا وی کم اوکا نیرا یا رازا کولا گو میمنا رازا میں کولا و کوس پا دیزا نلے بھی کئی رازا راش Rush! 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 It's a mandu wala yara. دا خو پرې دا خو میرا وسته دی خو تاسو داسې لکه دا موسم چې کې کنه چې څنګه دی موسم راځي رازا اس مزیداری منڈی ہوئی یار رش عزا عش جرمن شي پړ نه خځاو کنه چی شو هاي عش دې بو ځنه دې بکې مړه نا فری دزا سلتی وہ یار سکی یار نو ورش ورش آزا مارے نس منڈی وہ کہتے نا بھی نہیں اس بیارا باندھے بس با لگ موسم میں نہیں راضی اور شاہ جی ارے موسم وہ کہ تو اور تصے بھی پپی بولا کرا والی نو پپی میں مرا وسو نگر وسو منڈی ہوئی نو زموں نے نینڈے وہ لوگ دیجی پوری ہو نو سو کو اسے چل وہ کچھ اینڈ بکو
هبای دس نه نشیا س این خلق سنگه هبای زمونه نه لوگ د دیزی پوری نه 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 لوگ د دیزی پوری و د چاچه ملوگ خوشوه چی نه سبسکرایب که ویدیو لیک کرده زن خیال ساته. الله حافظ.